ده رسول الله صلى الله عليه وسلم مدینه منوره تا هجرت کول، هغې نه بعد بیا د مدینه منوره زندگی هغه څومره چې د هغه شان لوی دی دغسې زندگی لویه ده، دغسې رهایش لوی دی. زه د ادنا معلوماتو مطابق څه مختصر غوندې بیان ستاسو مخکې د هغې عرض کوم، ځکه چې د هغې د ژوند کوم تفصیلات دي نو هغه خو یو خدای پې پوهېږي، هغه د انسان د وس نه بار دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره کې زندگی اختیار کړه، عزیزانو په دې اسنا کې دوه ډلې وې، یو ډله د انصارو وه او یو ډله د مهاجرینو وه. مهاجرین یې هغه خلقو ته وی چې کوم خلقو د مکې نه هجرت کړی و، او انصار یې هغه خلقو ته وی چې کوم اهل مدینه و. په دغه وخت کې د مکې خو ډېر زیات خلق بیا مدینې ته لاړه، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو عقد مواخات قائمولو د دې دواړو ډلو په منځ کې. دلته به یو ټکي ته سوچ کوئ چې کوم ملک مونږ اوسېږو، زمونږ په دې ملک دا عقد مواخات ولې نشته؟ دا ولې عقد مواخات دې ته وایي چې د اهل مکو او اهل مدینه و منځ کې ورورولي جوړوله، چې د دوی د منځ نه دا ټکې وځي چې دا د مکې دی او دا د مدینې دی. نه، ټول یو شی او د یو پیغمبر عاشقان یو. مکی او مدنی سوال به پکې نه کوئ. حضور صلی الله علیه وسلم لاس دی و داستار اور شو، داستار اور شو، داستار اور شو، داستار اور شو، داس یو صحابي پکې راپاسېدو، هغه وویل چې یا رسول الله په تشر ورولی کار نه کېږي، دی مهاجرو چې د مکی نه خپل وطن پرېښی دی او هجرت یې کړی دی او تا سره راغلي دي، نو ما سره د داسې سړي ورولي جوړه کړه چې چا نه ښځه په مکه کې پاتې وي او زه خپله یو ښځه دله ورکم. زما دوه ښځې دي، نو یو له به طلاق ورکم او ده ته به یې په نکاح کړم. ما سره د داسې سړي ورولي جوړه کړه. اوبه کې څوک دې ځان ته وګورئ، لږ په دې یو پاکستان کې وګورئ، 15 کروڑه مذهبه دي او 15 کروڑه فرقې دي پکې، او دا لیډران چې دي دا خدایان دي. دې ته وګورئ اوس چې دا مونږ کوم قهر عظیم باندې اخته یو، سره د مولیانو په کوم عذاب گرفتار یو. پیغمبر ته وایي چې ما سره د داسې سړي ورورولي جوړه کړه چې هغه نه په هجرت کې ښځه پاتې وي او ښځه ورسره نه وي، نو زه خپله یو ښځه دله ورکوم. او بیا یا رسول الله په دې شرط یې ورکوم چې دی به کور ته بوزمه او دواړه ښځې به ورته خیم چې د ده کومه خوښه شي چې هغې له طلاق ورکم او دله یې ورکم. الله، هلکه دا ولې ویجي؟ دا ځکه که زه یې په خپله خوښه طلاقه کړم، کیدای شي چې سبا خدای ووایي چې تا هغه له هغه ښځه ورکړې وه چې ستا نه وه خوښه، نو تا طلاق ورکړه او دله دې ورکړه، نه چې ده یې خوښه کړي او زه ولا طلاق ورکمه چې زما او د ده منځ کې د عقد مواخات صحیح شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې الله بنده، بس دا دومره جذبه دې کافي ده، او تا بالکل انتها وکړه. د پیغمبر عشاق، د هغه شیدایان، د هغه د خبرې لاج ساتل د هغې دا اندازو. نن د پیغمبر خبرې یو ټوک او مسخره ګڼلی شي، نن د خدای خبرې یو ټوک او مسخره ګڼلی شي. په کوم ملک چې هغه خلق موجودی چې کوم د پیغمبر خبرو ته ډکوسلی وایي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث ته ډکوسلی وایي، او د قرآن او د خدای خبرو ته دا د ناول قصې وایي، نن هغه خلق ستا په دې ملک موجود دي. څو ورځو نه که تاسو خیال وکړئ چغې دي چې حساب به کېږي، حساب به کېږي او احتساب به کېږي او پلانې چل به کېږي او ډنګړې چل به کېږي. ما وی چې د حساب او احتساب ضرورت نه و، که مونږ کې ایمان وای، مونږ کې ایمان وای، په کار دا دی چې مونږ خپله پېښ شوي وای چې جی ما دا غلطۍ کړې دي او دا واخلې. ایمان خو په هغه خلقو کې و چې کوم پیغمبر سره و،
مونږ د ایمان نه څه خبر یو. ما تاسو ته یو ځل ویلي چې زمونږ په وطن کې یو ښځه وه سود به یې کولو، چا ورته وی چې دا سود مه کوه ګناه ده، او ایمان به څنګه تېری چې ته سود کې. نو هغې به ورته وی چې ایمان خره یې ورې خو ارمان د دنیا ګی. ایمان ویل په امبارونو دی، خبره د دنیا کوه او د دولت کوه. ایمان خره یې ورې خو ارمان د دنیا ګی. اوس مونږ وایو چې ایمان خره یې ورې خو ارمان دی پیسه ګی. ایمان هغه خلقو کې و. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو ښځه راغله، ښځه چې یا رسول الله زما حمل دی، ما خېټه کې بچی دی، ما نه زنا شوې ده، او ما له په دې دنیا کې سزا راکړه چې آخرت ته پاتې نه شي. پیغمبر حیران شو چې ته څه وایې ده خدای بندې؟ ویل نو ما نه زنا شوې ده او ما له دا سزا په دې دنیا کې راکړه چې آخرت ته پاتې نه شي. وی چې ښه ده نه منې کېږي نه وی بوی ځئ او رجم یې کوي چې بویتلا او په کاڼو ویشتل شروع شو. خبره نیمه لږه پکې پاتې شوه. پیغمبر ورته وی چې ستا دې خېټه کې چې دا حمل دی چې دا پیدا شي نو بیا راشه. وی خجی دا لاړه لس میاشتې پسې بچی وشو، هغې کې نیولی دی او پیغمبر ته راغله چې دې هغه ماشوم پیدا شو، اوس ما له سزا راکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې ښه ده بیبي داس چل دی چې ته لاړه شه او د دې ماشوم د پیو دوه کاله میاد دی، چې دا د پیو نه روټۍ خوراک ته شي بیا راشه. بیا لاړه، چې بیا لاړه دوه کاله پس بیا راغله، چې بیا راغله نو ماشوم له روټۍ لاس کې ورکړې ده. وی یا رسول الله د دې ماشوم اوس ما ته ضرورت نشته پیو ته، دی په خپله خوراک کولی شي، خو ما له سزا راکړه. اسې تاسو دې زړه کې وګورئ له غوندې سپینې ټوپۍ مو هم په سر دي او دغه منزل هم راغلي او درود شریف به مونږ ډېر ویلی که نه جی. اوبه کې څوک داسې اوبه تصور شته؟ یعنی خوب به وګوري چې مونږ کې په دې ملک کې داسې څوک هم شته چې داسې به وکړي. نو بیا مسلمانۍ هغه وکړه ده مونږ چې یو دغه ده زمونږ مسلمانۍ. ګوره د چڼو ممپلو دوکان دی، دو کاله پس بیا راځي چې د دې لک ما ته ضرورت نشته، دې په خپله روټۍ خوړی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د خدای بندې منې کېږي نه، هغه به ځان نه لرې کوله چې بس دا به نه راځي بیا. لیکن دا ښځې ایمان ته ګوره، وځئ رجم یې کوي، میدان ته یې راوویسته او صحابه راووته او په کاڼو یې ویل شروع کړه. پیغمبر ورته ولاړ دی او دا رجم کېږي لګیا ده. په دې کې یو صحابي دا په دې مخ په کاڼي وویشته، چې په مخ یې وویشته نو دې یو وای آواز وکړو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ته وویل چې د خدای بنده په مخ دې ولې وویشته؟ زما دې د خدای په ذات قسمی چې د دې ښځې د دې وای ثواب الله زما امت ته ورکړي نو یو به هم جهنم ته لاړ نه شي. د دې دا وای د خدای دومره خوښ شو. عزیزانو رجم کې مړه شوه، انا لله لاړه خخی د ښځو دا عالم. نو تاسو اندازه وکئ چې د سړو به څه حال. بیا په دې مدني زندگی کې یو جنگ شوی دی چې هغې ته جنگ بدر وایي. قرآن کې د دې ذکر راغلی دی، ولقد نصرکم الله ببدر وانتم اذله فاتقوا الله لعلکم تشکرون. اعلان وشو چې د بدر میدان ته کفار راغلی دي او د جنگ تیاری دی. پیغمبر اعلان وکړو چې د جنگ لپاره تیار شئ. تیار څه خو سادر په ولی راغستل او تور او غشه راغستل دي. بس یو ښځه د هغې دوه زامن دي، د یو نامه د معاز او د یو نامه د معوز. هغې دواړه زامن راوغوښته چې بچو پیغمبر جنگ ته روانېږي او ستاسو پلار مړ دی، نو فورا تاسو هم تیار شئ او پیغمبر سره به جنگ ته ځئ چې قیامت کې زه هم د هغه ښځو په ټولي کې ودرېږم چې د چا بچي په جنگ کې قربان شوي. دا هم ښځه ده. زامن یې دواړه راغله او حضور علیه السلام ته یې وفرمایل چې جی مونږ هم غزا ته ځو. حضور چې ورته وکته د یو عمر څه یولس کاله دی او د یو عمر دیارلس کاله دی. داسې دي ویځئ بچو تاسو لواړه یئ، په تاسو جهاد فرض نه دی، تاسو د مور او پلار خدمت کوئ.
اما شومان ورته وی چې یا رسول الله زمون پلار مړ دی او مونږ ته مور اجازت کړې ده چې تاسو به جنگ ته ځئ وی چې نه تاسو د مور خدمت کوئ وی نه چې مونږ ته مور اجازت کړې کنه وی خدانو تاسو کې چې کوم مشر دی هغه دې لاړ شي او چې کوم کشر دی نو هغه د مور خدمت کوي اوس هغه کشر ورته څه وایي دا یولسو کالو اوس زمونږ د یولسو کالو نسل ته وګوره په پاکستان شریف کې دلته اډ روشو ویلهویل سنیماګانې بند بند هلکه بند شوې اوجي بند ای بیا کوله وکړې اوس درته نه وایه وخت اخبار را وغواړم چې نن پکې د ښځو فوټوان راغلي دي راوغواړم بار پروت دی زمونږ دوکان کې ما ته وګورئ ټول نه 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 وایه وخت به پیدا کوئ وګورئ به ښځه پکې ناسته ده بربنډه او دا خپه یې داسې کړې ده او دا دومره دومبالې راایستې دي نه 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 وایه وخت وګورئ بس دا دغه ملا خبره ده یو عرب ورته وایي چې پیسې راسره نشته دی خلکو نه سوال کوم عربي کې ورته وایي نو ملا له عربي نه ورتله ورته وایي چې المسجد بخرج المسجد بخرج نو هغه ورته ویل چې ای شی بخرج قلت لك انا اسال من الناس ليس معي الزاد والراحله انا اذهب الى مكه وقلت المسجد بخرج دی ورته وایي چپ کړه دا زمون ملاتوب دی او دا زمون خبرې دي او دا زمون ملک دی تاسو خامخا دا نن وګورئ چې دا څو ورځې مونږ په دې خوشحال شو چې هلکه سنیماګانې بند شوې او د قوم بچي به لږ د سړي زامن شي د یولسو کالو بچو د پاره کم حالات په هر علاقه کې جوړ دي او هغې نه پاس د پنځلس پاړش شلو کالو پورې هلکانو د پاره کم حالات په کابلی کې او په کیسه خانه کې او په سیکارنو چوک کې جوړ دي دا زمونږ ملک دی او دا زمونږ وطن دی نو عزیزانو عرض مې دا و چې خفه کېږئ ما زما چې ورځ تېرېږي ده هغه بزرګ په خبره مې دا ایمان مضبوطېږي چې هدیرې ته مراقبه وکړه ما ته یې ویل په آرام کېنه دې مړي ته دیره کې داسې مړی نشته چې وی ګورې وړه دې خوشحال شي نو دا ټول په قبرونو کې ناست دي او غوښې ته غوسېږي لګیا د مرګ نه رستو زمونږ به دا حالي په قبر کې او پته به ولګي درته سرمایه دارو ته به هم پته ولګي د غټ غټ سنډاګانو ته به هم پته ولګي د ټولو ته به پته د غریبانو ته به هم پته ولګي که دا وایي چې د ځمکې لاندې نه څوک راغلي دي نو دا خو د هر چا ایمان دی چې یوه ورځ به زه ورځم دې ځمکې ته کنه دا خو منئ که نه یې منئ دا خو یقین دی د هر چا چې یوه ورځ به زه مړ کېږم او خپلوان به مې په اوږه کي جنازه به مې اوچته کي لویه ډله به راپسې د کوڅه ډبو روانه وي که نه جي او ما به یوسي لحد کې به مې کېدي تختې به راپسې ولګوي خاورې به راباندې انبار کي ملا صاحب براشي پې الحمد و قل هو به ووړئ او به یا به دا مړی غوړي یا به سپېرئ که غوړي نو وایي به چې دعا وکړئ چې خدایه ته واړه جنت ته واړه ډېر لوی سربو ظالمې وازدې پکې وي که نه جي او که دا تاسو مونږ غوندې سپېرئ نامین دوا د رحمت کې ځئ ګرمي ده خپل چې دې واخلي هلته دې کېږدي خد سنبال کا بیا در نه لېږدي خپل چې دې واخلي هلته دې کېږدي خد سنبال کا بیا در نه لېږدي در ته به راشي د قهر ریگ دی تکیا دی خدای شاپ گورستان کی سترگی بنا کا پلار سمزا غماست شاکرا ترین پسنگزا سترگی بنا کا پلار سمزا غماست شاکرا ترین پسنگزا زخوتا سو گورم کنا پلار روانی نا دادا چل بک او چلا تما چکڑے چولی یا چا سرا کلا کوپی او یو بل قسم مزه دی واسکټ دلان نه بدل تا تما چی سو کرایستی اس نو ما وی نه نو شریف ته وینا په کار ده چې لک سړی توپ زدا کا په دغه نکی چې دا غوړی غوړی خبرې کيو ان مسجد بخرج وال مسجد بخرج نکیږي ملیشا فوج راوسته وږي چا سره دې تما چکڑے دلته ولې نو ښکارا کړی و نی صاحب کشمیر ته لېږه چوره گا تا ته د ډزو ډېر شوق دی اولا الله اباسات په جنگ کې جنگې دو سینه چولې وا په جنگ باندې د
پیغمبر ور منډه کړو په ملا یې وټپولو ویل ارمي یا ابا سعد فداک ابي و امي ابا سعد اولا زما مور او پلار دې تانه قربان شي. تاسو له شرم نه درځي چې تاسو تر اوسه پورې کشمیر نه دی اغستی؟ شرمېدلو تر اوسه پورې کشمیر د مرداري ټیکه لا تر اوسه په پاکستان کې پرته ده او تر اوسه تاسو نه دی اغستی. ووایي رښتیا چې د قابلیانو زور ډېر و که د پاکستان زور ډېر دی؟ پاکستان زور ډېر دی. قابلیانو سره څه و؟ سال یې جوړ کړو هلته د سربې ټول سوړند کړي دي، ټول تښتېدلي، ټول یو په سوړه کې نه ښکاري. ایمان په کار دی. هغه ورځ یو ملیشیا والا په لاره روان و، ورسره یو سایکل والا وجنګېدو، دا د ټوپک کونه یې ورته ونیوه او پرېدې یو ده توپه وای. زه ورته ودرېږم، چې زه ورته ودرېږم مال څه چلو شو؟ وی چې بایسکل یې په ما راوست، ګورې نه دا پیټې ده ور دې مال ښه داسې چل دی چې زه دغه یم اولسای کرنیل یم او تاسو ملیشیا ته آرډر شوی دی چې کشمیر ته به ټول ځي. داسې راته ګوري ته خو ملالی نه شې. ما ملا یمه خو زه دا بله بلا یمه، قسم په خدای په یو منډه لاړو سایکل والا یې پرېښو تا د صدر په چوک کې. دا موږ له تورزن دي په دې پولیس والاو که ور پېښ شوې الله دې امان داسې به کاپۍ روباسي او درته به کوس پاس ګوري. قانون دې لاس کې واغستو تین بټه چې فوډ قانون دې لاس کې واغست پس را باته یې رالې. دا ستا ملک دی او دا وطن دی او دا یې قانون دی او دا یې نظام دی. د دې وجه څه ده؟ دا به ټیکېږي الا چې د حکمران طبقې په زړه کې د خدای یاره پیدا شي. حضرت عمر د شپې ګرځېده په یو کور نه آواز راوتو نو دیوال ته یې داسې غوږ ونیو، دروازې سره یې غوږ ونیو، نو د مور او د لور جګړه وه. مور یې لور ته وی چې د پایو کې اوبه واچوه لږې دي سبا به پې پیسې کمې وشي. ویل مور یې امیر المؤمنین حکم کړی دی چې پایو کې به اوبه نه اچوي. ورته ویل بېختي وزه دا نیمه شپه ده په دې وخت کې امیر المؤمنین چېرته دی؟ نو لور یې ورته وایي چې که امیر المؤمنین دلته نشته نو د امیر المؤمنین خدای خو شته که نه؟ امی ګوري امیر المؤمنین به په کور کې پروت وي او دغه نظام به خدای چلوي، خو چې د امیر المؤمنین په ړه کې د خدای یاره وي. نن ستا د ملک د حکمران طبقې په زړه کې د خدای یاره نشته. په دې 50 کاله کې داسې حکمران په پاکستان نه دی راغلی چې د خدای نه یریږي. چا د خدای نه یریږي نو ځکه موږ نه ښځې هم نه یریږي. که داسې نه ده تاسو نه ښځې یریږي په ایمان ووایئ. وایه بوډا ماما، تاسو اول د خپلو ښځو ته وګورئ، زه دې وګورم. که د زوی واده دي او ښځه دې وایي چې د پلانې کار ته ورته چې نه ښځې ګناه درې دا ږیره دې جومات کې خوځوه، زما دا یو زوی دی، زه به پرې ارمانونه وباسم او زړه په ګډې دوشي. تاسو نه ښځې یریږي، د هغې وجه دا ده چې ته د خدای نه نه یریږي نو ستا ښځه تا نه نه یریږي. کوم حکمران چې د خدای نه نه یریږي ملک او رعیت چې دی هغه به ته نه یریږي چرې نه. د قانون خلاف ورزي به اله نه کېږي په یو ملک کې چې اول هغه حکمران هغه قانون په خپله په ځان حاوي کړي، چې په خپله یې په ځان نه حاوي کړی تر هغې پورې ته وایي دا په خپله په ځان حاوي کول څه مطلب دی؟ واوره، مسجد نبوي سره یو دیوال دی، په هغې پرناله لګېدلې ده. حضرت عمر چې داسې وکته آرډر وکړو چې دا پرناله لرې کوي، دې کې اوبه چې کمې راځي د مسجد نبوي دیوال وایي خدا خرابوي. کورو د ابن عباس هغه لاړو کې رپورټ یې وکړو عدالت کې، په امیر المؤمنین یې رپورټ وکړو، چې رپورټ یې وکړو چې زما د کور پرناله امیر المؤمنین دا به تاسو له پېښور ښار ناصر خان اسلامي کیسټ هاوس بیرون کچهری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان ناصر خان سرا ساتھ ملائی گی اور دین علاوہ دنی تقارو کے سڑے بہنتا سلا دجو دکان نا ترلا سکے دوشی اور خصوصا دا علماء دیوبند دا تقارو کے سٹے اگر تو مرد عدالت ترا گئے پیش تا دا دو دا کور دا پرنالا ولی غرزولی دا وی دا مسجد نبوی دیوالی والو عباس تا وی بایا وی دا پرنالا ما دا پیغمبر پا حکم لگولی وا اغا وقت مسجد نبوی وو او دو غرزولا. حضرت عمر تا وی سنگا چل که
ویل چه ده پیغمبر پا حکم ایلا گولی لنو زفه خلاو کم ویلی او کم وی دا سره با زما پا اوگو خطیق دی و دا پرناله با بیا پا خپل زیو در ای زما پا اوگو بخطیق دی امیر المومنین عدالت ترا غختل تا سرکو کو خبری تا بزن دا پاکستان صدر عدالت ترا غواری وزیر اعظم با عدالت ترا غواری وزیر اعلی با گورنر با عدالت ترا غواری ستا پلار و نکه بیرون غواری عدالت تا خود اغم ارمانی پلار منی چیزه پا تانون که دا وندار لی فیلون پا داگه که ورکری چیز پیش با عدالت پلانی خان پیش ہو جاؤ او چه پیش نشی بیا بلا زمانت وارن در پسی جاری شی اغا من دیگه پولس بیا خدای در تا خمک آیا در پسی اونی دش پی دی خدای مرکز یا ورکسی دا گن تول تاسو جوڑ کرے تول گن پا قبائلو کم بالغ رائی دی ہی کرا قبائلو چگه والو چو مون سخری تلا سوڑے دی چه بالغ رائی دی ہی بمون زمانت دا ووٹ نور کرو او مون سخری تلا سوڑے سکا علی بالغ رائی دی ہی بمون دا قبائلو ووٹ ورش ورشا دا قبائلو من بران پسو سو کروڑا خرص ابرا دا کروڑو دا من خوبا یا اللہ شر روپے باندین دوکا شکانا پا مڑی مڑی کی اس خبر اگر کرولنو دا سیابا سم ہم برسری غویان دی کرولن تو پشل روپے پا پنزوس را دیکلے ووٹ دا نواغ استو اس تا پا دی ووٹ من برشو اگر پا کرولنو خرچ بیا مندہ یو لگے دا نظم عزیزانو عرض میں داو چستر جی بنا کا پلار سمزان غم است شاگرات رن پسنزا فرست دیر گئی سپینه کم کرا چشمان درون کا پخپل گروان کی مرگ دی پسر وین ویرا فقیران شت موخری پزر توگیر آخر بلارشی دبی جای گیر آغشنی ویلے در تا کمان کی زمان دیزانو داخل یقینی دا چخپل بدی اچت کی او یو کوتی تا بده ورو رو پکی بده واچی او طول بدر نلار شی تا بده واده پاکش استا دوستان پرون می چاته وی مری جوندی مری جوندی دل تا واده شوه ده او سوی گیلا کولا چه منگه ده مری جوندی نو ویستو ده مری جوندی نه راتاو نوی مال خیلو خدای ده پا زهر و مور که خوب بسته کور بده روطای خوالی نی نخدای ده خودکی دل اولی جو بیرا غر ککی او دا مردار وخی چی ده دلتا یو هغه به چرته خر مردار شو د هغې غوښې به یې را وړي په دوکه ما خیال دی اوس هم ژوندی دی دا ښه دی چې مونږ تجرې غوښه نه ده اغوستې اوښان دوی الالی قسم په خدای دی چې مردارې اسپې د هغې غوښې قسم په خدای دی چې په دې ملک کې د سپو غوښې د ګټ په رنګ کې خرڅې شوي د سپو غوښې تاسو پوه شوئ د سپو غوښې ووایي په ایمان چې د دې دوکاندارانو په دې د سپیغولو په سک کې مې دومره دومره پچې د مږو غل لیدلي د مږو د شرشمو تیلو په ټینګ کې مې مردارې شوې مږې لیدلي هغه ټینګ بیا خر شي په پیکورو واله او پیکورې پکې پخې شي تاسو ته روژه ماتې کوئ یو دوکاندار تاسو د هر دوکاندار په دوکان کې ته وګوره په سوونو مږې ګرځي ګرځي که نه ګرځي نو دا مږې کور روانې خو هم دی داله څه چل کوي که نه کوي نو یو دکاندار هم ولیدي چې دا چټي مې لارې ته لړه کړی چې مږه پکې پرېوتې وه هم لیدو مردار خورو تاسو یې رګ و ریشه د مردارو نه جوړه ده رګ و ریشه خدای درته هغه نظام جوړ کړی دی چې پاک خوراک به ونه کړي دا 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 د میلیونو اوړه دي دا وچه روټی چې په دې کوڅو کې ګرځي را وړی وچه روټی خرڅ کوي دا وچه روټی کم خوازي دا بیا دې میلیونو ته ځي او په غنمو سره ملاویږي او بیا ماشین ته وردغه کوي او دا هغه وچه روټۍ چې تا په کور کې جمع کړې او د دنیا میږې او مچان او ګندونه او مږې او دا پکې لوبې کړې هغه داسې وایم چې الله پاک دې رحم وکړي ټوله معاشوره خرابه ده او ټول نظام خراب دی کم کم به را ټینګې یو بوډای وایي او کټې و چې لنګه به یې راخ که بازو به یې ووتو چې بازو به یې راخ کړو لنګه به یې وشلېده نو بوډای وی چې ورک شه زما نصیبه خواره چې زه یې لنګه ټینګوم بازوی ځي نه چې لنګه ټینګوم بازوی وځي او چې بازوی راکاږم لنګه یې وشلېږي نو د دې ملک نظام ټول داسې دی او دا د چا د وجې دا زمونږ د وجې چې مونږ زمونږ اولاد زمونږ نظامي زندګي خدای ته متوجه نه ده
نو خدای خاور از مونږ تم نه خی د سکون ژوند را ته نه خی د خیر د مخ را ته نه خی پیغمبر فرمایله ماشومان ته چې نو منی کیږي تاسو خامخا جنگ لذی ویلوږي ویل خ تاسو دواړه په پرزولو شئ چې تاسو کې کم یو تکړه دی نو به زه جنگ ته واست دواړه په پرزونو ورګرځي نو دا کشر دی مشر ته په غوږ کې وی چې لالا ته په خپله ځان راوغورځوه که ته لاړې او زه پاتې شوم نو زما زندګي به تبا شي نو مشر ورور یې ورته ځان په خپله راغورځولی دی او تر پیغمبر په ملا دواړه وټپول ځئ الله دې ستاسو مل شي پرون را سره یو ملا په جګړه و دا د جمعې په چوټۍ باندې نو ما وایي چې هغه خدای دې ووه چا چا پیدا کړې هغه خدای دې ووه دا قوم او دا ملک د دې قدیم دی چې د دې چوټي وي د جمعې په ورځي دا د دې قدیم دی د جمعې چوټي او د جمعې شپه خو هغه قوم دپاره دی وي چې څوک دا 24 ګنټې د الله په ذکر او فکر کې تېرې کړي نو ویل اتوار مال دا خو سم کار شوی دی ثابته کړه نواز شریف چې د انګریز تربیت یافته خلق یي انګریز مزاج یي بې دینه قوم یي تاسو د دې قابل نه یئ چې ستاسو چوټي دې د جمعې په ورځ وي تاسو د دې قابل یئ چې ستاسو چوټي دې د پیرنګیانو سره یي اگر چې هغه په خوله ویلې نه دي خو مطلب یې دا و دا یې غرض و تاسو د دې قابل نه یئ یو سړی دی اوس ودونه پابندي لګېدلې ده چې هلکه ودونه کې مروټای موټای نه ورکوي او ټیک ده غریب سړي که واده کې روټۍ ورکړه نو راوی نیسي او زغندې کوي خو که سرمایهدار سړي ورکړه نو د هغه کمپلیټ ټول دولت به تې الې او په دې قوم به تقسیم یې که نه ده ټول دولت به تې الې نن د سرمایهدارو حال ګورئ تاسو د وړو بورۍ په 100 روپۍ شوه څنګه درته یاد دي د وړو بورۍ هغه وړو چې پناه په خدای ده 800 روپۍ بورۍ ته ورسېده په 800 دوکاندارانو ته انکم ټیکس والاو کاغذونه استولي دي چې یو میاشت کې دننه دننه رپورټ راکوي چې ته څومره پیسې ګټې مالته راشه که نه ته ما له کاغذ راکړه چې ته څومره پیسې ګټې چې زه تا ته د اسمان ستوري ښیمه که نه ښیم چېرته خوار او غریب دی چې سپېره دی د خدای په عظیم قهر گرفتار یو غریب سړی راغی د زوی واده مې دی لکه روټۍ بنده ویلې پټه غوندې به یې ورکړم په خدای دې کور وران کړه د بدلې وزویه کور دې وران شو نو عزیزانو عرض مې دا و چې مزاج تاسو جوړ نه دی مزاج چې مزاج هم جوړ شو بیا به د خلکو پروا نه کوي بیا به صرف د یو خدای پروا کوي اوس که یو خبر دی میدان ته راوځي چې زه خپل زوی غزاله لېږم د دې ټولې علاقې ښځې به ورپسي چې آی خدای دې بوره کړه خدای دې بنیاد وباس د یولسو کالو ماشوم څنګه غزاله لېږي زمونږ ښځې به ورته وایي هغې وجه څه ده چې زمونږ د ښځو مزاج هم جوړ نه دی چې د ښځو مزاج جوړ شي ما به بیا د یولسو کالو ماشوم هم پیش کوي خو زمونږ د ښځو مزاج هم تاسو ګورئ لګیا تېرو جمعو کې ما تاسو ته ویلي وو که نه چې بایسکوپونو باندې پابندي ولګېده او بند شو ډېر ښه کار وشو فلانډنګ اوس بایسکوپونو عدالت کولاو کړه چې نه نه خیر دی اوس بایسکوپونو والا جاري چې دا عام فلمونه کتوله څوک راځي نه موږ له د هغه بربندو فوټوانو اجازت راکړی شي چې بربند فلمونه پکې چلئ دا خبره دوی به چرې نه وای کړې چلی خو که یو لس کس سر لاندې او خپې پاس ځوړند شوی وی لس کس امیر عباس هوایده د ایران وزیر اعظم و په کلونو د ایران وزیر اعظم پاتې شوی و چې څه وخت کې انقلاب په ملک کې راغی راوین و او توپ یې ته یې وتړلو ورته یې ویل په څه مې وژنئ ویل یې ته دیارلس کاله د ایران وزیر اعظم وې دیارلس کاله او په ایران کې اسلام د خپل باندې پیمالېدو تا پکې اف نه دي کړي دینه لویه ګناه ستا بله څه کېدی شي او غلم شو چې داسې والوځولو چې په هوا کې مرغانو غوښې وخوړې ستا د ملک سرمایه دار او جایګیردار
چې سو پورې ټوپې ته نه تړلې شوي او مارغانې غوښې نه خوړلي او تاسو خاوره زولي ده نو که مړم په قبر مې راشئ متیازې وکړئ ښه ورځ به نه ګورئ. اوس چې دې قوم کوم خلق پاس کړه ته ورشئ د سینټ ممبران چې کوم جوړ شوي دي د سینټ هغې له د دوه کسو ووټ په کار و هغه دوه ممبرانو په دوه دوه او درې درې کروڑه روپۍ خپل ووټ ورکړی دی نو یو ممبر چې دوه او درې کروڑه روپۍ علي او تا نه یې په لس روپۍ ووټ اغوستی دا نور د خدای څه غواړي او بیا دا سینټ ته ونیږل کوم کسان خدای پراستی که زه پې سپی ډیران تړاکاږم سپی نن ستا د ملک د سینټ ممبران هم وګوره او ستا د ملک د اسمبلی ممبران هم وګوره چې دا د کوم قماش خلق دی او کوم خلق لاړل دا خلق به ستا د تقدیر فیصلې کوي. عرض مې دا و چې دا انتخاب مونږ ځکه کړی دی چې زمونږ مزاج نه دی جوړ زمونږ طبیعت نه دی جوړ د دې ښځې مزاج جوړو دا پوهه وه چې په دې کائنات کې یا دا جناب محمد رسول الله دی او یا پاس الله دی دا د هغې مزاج جوړو. نن ستا د ملک یو سړی دی لویه ګیره دی لورې چېرته په خپلې رضا مېړه کړی دی هره ورځ د جنۍ د پلار فوټوم هغه سره دې ګیرې وی جماعت به غر وي ته به ناستې پکې هک پشانې او ګیره بستا به نامه لګي لکه سک پشانې لکه د باګړو دنسه خو خلو مګر دې وه مټیزه شوه مېړه وکړو نو څه کې ساري کوه نیو یو لوی شرمول جوړ. اوس د ملک عدالتونه بل کار نشته بس دغه کار به کوي چې دې جینۍ ښه وکړه او بد یې وکړه پلار نه یې پوښتنه نه وکړې او نیا نه یې پوښتنه نه وکړې او مور نه یې پوښتنه نه وکړې دا ستا د ملک اخبارات دي او دا ستا د ملک عدالتونه دي. نن ماڼه په ټلیفون یو سړي ته پوس کړو چې یاره دي دا ښه شوي که بد شوي دي نو ما ورته وویل که یوازې دا یي خو بیا بد شوي دي او که هره داسې وي خلاصه خبره ده وی نه شریعت کښې څنګه مالته حرام کښې نه. یو شعر مې ورته وویل چې رې پټکي لوبو نه جا کے تھانې میں رپٹ کی لوگوں نے جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں تو رپورٹ رابع نے بتانا کہ خلق ہو کو چ اکبر الابادی پہ دی زمانہ کے خدا نام آ جی دے وقت ہو گورا دے زمانے تو گورا دے خدا نام یا رستو تو دا خدا نام یا رستو زمانہ نمات تا پہ دی وقت کی دا خزو متعلق بشریت پختنا کے پہ دی زمانہ کیا پہ دی وقت تاران کیا نا یہ چھنا خیئی کری کبا دی کما سم کاری کری چھے اور لس مرونا نور موکی میں دا تا پس دی وقتی مکوا لس نور موکی تو دا دا اخبارو مدر اتلو خبر دا یا دا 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 عدالتی مدر دو خبر دا تو سری توب دے غی وجہ صرف دا دا چھے دا قوم مزاج نہ دے جوڑ دا دے خذی مزاج جوڑو او دے یول سکالو بچے پیغمبر تا پیش بدر تلارا چې بدر ته لاړه اوس دا دواړه ماشومان داسې ګرځي نو عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه په خوا کې ولاړ دي تپوس یې وکړو چې دې د کافرو په دې صف کې دا ابوجهل کوم یو دی. عبدالرحمن ابن عوف هم ماشومانو ته داسې وکتل ولې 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 سې ګوري یې لږ ولې نه هغه په سپیناس باندې چې سور دی او ګیر چاپېر ته پیره ولاړه ده د ماشومانو چې داسې ورته وکتل نو عبدالرحمن ابن عوف ته وایي چې دې نه زمونږ پیغمبر دومره تنګ دی دې نه. عبدالرحمن ابن عوف ورته وایي چې په حرام کښې دی دا څه وایي ویلې اوس به تماشا وکړې به تورې د تیکې نه راوویستې او ورمنډه یې کړه. عبدالرحمن ابن عوف باندې هیبت راغی چې دا خو ماشومان دي اوس به تیکه تیکه شي بس اګیر چاپېر د هغه نه چې کومه پیره ولاړه وه د هغې په لېخپو کښې ور ننوته ابوجهل ته مخامخ ودرېده ورته وایي چې او لعینا او د محمد رسول الله دشمنه خبره کوه. ابوجهل مریان شو او ورته کوس پاس ګوري ویل تاسو څوک یې ویل مونږ د محمد رسول الله غلامان ویل څوک مشر کشر هم نشته چې یاره مخامخ شي
ولا لازم ده مشرد محمد رسول الله زمون كشر دي ده خلاي بندگان يو ده رسول الله جان نسار خدايان ولي يريد لنا بس خوركو فيه كان لا ترى بوري نما شمان ورطة چكما فاس پا عربي كي ولي دي اغلا بزرگ تشير كي ولي دي دي اما شمان ورطة ولي چه شريعت لا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا شریعت ستا ہوئی صرف دا اللہ یرا قدر کے پیدا کول دیتا شریعت ہوئی شریعت بلا مانا نکشتا دا اللہ یرا قدر کے پیدا کول دیتا شریعت ہوئی شریعت کیا ہے دنیا میں فقط اللہ سے ڈرنا رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا شریعت ستاو دنیا کی دا اللہ یرا پزر کی پیدا کر او دا محمد رسول اللہ پنا موسبان زان قربان اول بس دیتا شریعت ہوئی عزیزانو دا محمد رسول اللہ پنا موسبان زان قربان اول طریقہ زدہ کئی چل زدہ کئی خبر بچنگا کئی سنگا چه رسول اللہ کرے ہوئے چا سرا تعلقات بسنگا ساتے سنگا چه رسول اللہ ساتے لی غراق بسنگا کے سنگا چه رسول اللہ کرے ہو مرے بسنگا کے سنگا چه رسول اللہ کرے ہو مرے بور کروشو کما طریقہ باندی چا دیئے تا واللہ و کفن و دفن با آغا کولو آغا سی مرے بطن کے وعدہ بسنگا کے وعدہ بسنگا کے سنگ چه رسول اللہ کرے دا ابو بکر میری پہ نکاح کرے گا بی بی عائشہ دا تاریخ او گوئی چه دا بی بی عائشی وعدو دا پیغمبر سر استا سنیو تپوس کو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بی بی و بی بی خدیجہ الکبرہ رضی اللہ تعالی عنہ یو بی بی دا آخر کی بی بی عائشہ تپوس در ندا کون چه پا بی بی عائشی و بی بی خدیجی کی مرتبه دی دوارو که ده کمی یو زیادا با تو ای گئی پا دی سڑی ما تاوی دستا جمعات لچه خلق رازی ویده دا نیموز مطلبی و دین مطلبی دا خارختیان دی و خارخ سرولو لرازی خبر و اشیا دا ویده دا اغور زیادی خبری که دا خپل خارخ سرائی وزکا نظر دی سوالینو دو جوابو کئی دو سوال دی دی بی بی عائشی رتبه او چتوا و که دی بی بی خدیجی او چتوا یو حضرت علیو دی پیغمبر زنو او یو حضرت عمرو دی پیغمبر یارو نو دی حضرت علیم رتبه او چتوا و که دی عمر رتبه او چتوا حضرت عمر خواه ولی چی زنو چی لوری ور کرده دی زنو نیارو چتی علی دل اکتیاوی حرام که نسک که گر انجا دی چولی دی سنت نیت دی نه دی اچولی جمعش پا وه سنت طریقې دی اچولی اچولی دی څنګه دی رښتیا وس وایه بس اوس په خبره کوه درې سله واورئ اوس درې په دې کښې درې په خی کښې دې درې اچولي که په ګسه کښې وګوره اول به یې په ګسه کښې اچي بیا به یې په خی کښې اچي چې اختتام یې په خی وشي دا دې مې غلط وویلې اوس واورئ یو د رنجو خبره باندې ځم ارام کښېنه خوږ به مې ښېدله کونټۍ ګورې یو رنجو خبره واورئ دوه سلایان به په ګسه سترګه کښې واچي او دوه به په خی کښې واچي ټیک شو بیا به یو سلایي په ګسه سترګه کښې واچي او یو به په سنت طریقه داسې ابتدا به هم د خی نه وکړي دوه به په خی کښې واچي بیا دوه به په دې کښې واچي بیا یو به په ګسه کښې واچي یو به په خی کښې واچي ابتدا به هم د خی نه کړي او ختم به هم په خی کښې اوس پوه شو نو چې د رنجو اچو نو چا کوم قوم له نه ورځي نو هسې م زما بېخ وویسته دا پنځوس کاله که نه تاسو مزاج نه دی اوس دې خوا وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم چرې روټۍ په پنځو واړو ګوتو نه ده خوړلې په دې درې ګوتو به یې خوړل په درې ګوتو خوراک کښې که خیال وکړي چل پکښې دا یي چې سړی داسې دغې ته نه جوړېږي ځکه چې په درې ګوتو کښې څه راځي نه که نه که نه داسې شوپاڼې نه وړي په دې درې ګوتو کښې لږ شی راځي او لږ به داسې خوري لږ لږ اوس خو ته
بزرگان وګورا چې دا خانکونه ورته کېده دا چرګ به په دواړه لاسه داسې مات کړي دومره پنډوکې ورته دلته د خېټې تر په درې ګوتو ډېر یو بزرګ و د غورغشتو مولانا نصیرالدین رحمت الله روټۍ باندې ورسره ناست و په دې درې ګوتو یې داسې خوړه نو ما ته یې پوښتنه وکړه ما ته چکش تا تر اوسه پورې د سنت طریقه نه ده زده کړې د روټۍ خوراک اوس به وګورئ داسې چرته نو ما هغه مولانا صاحب ته وایي مایجي وریجې به څنګه په درې ګوتو خورې اوس وریجو له خو د سما سمسای نه یې جوړه کړې خو خولې ته کېږي نه نو وریجو پلیټې ځان ته رانږدې کړو او په درې ګوتو کې د داسې نوړی جوړه کړه دګوره خوړی شي که نه شو چیارې بی بی عائشه رضی الله عنها دا وړاغږي او لا جاړي وړاغږي او جاړي پلارې راننوته چې پلارې راننوته بی بی بچیا ولې جاړي ولنن بخالص غنم و اوراغ گما خالص غنم و اوراغ گم نو جارم پا دی چه کاش چنن محمد رسول اللہ جن دے وی او داد خالص غنم و روٹھے خوڑے ولی وی ولی پلارا زمان نه کالت آغا پکور کیوشو ما په نهه کاله کښې د خالص غنمو وړو په روټۍ خوراک هم نه ولیدلی اوربشې به پکې